هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. ولما فتحوا متاعهم أو هركل جبران استودي سامان خبل، وجدوا بضاعتهم ردت إليهم ومنذ ما الخبلت وبشر وديتا، قالوا وي يا أبانا ما نبغي، ويدو يا بلارا زمنغا منغا ظلمناك، هذه بضاعتنا ردت إلينا، دمال زمنغا دي تيرا وبشر دي منتا، ونمير أهلنا أو غلب روح لكور نيد بارا، ونحفظ أخانا وبازت بكو دخل رو، ونزداد كيل بعي أو زياد برولو بمانا دوخ، ذلك كيل يسير دا بمانا دا سانا. يوخ سامان براتا زياد ميلوش سامانون تشيلي كولاو هر یو بخبل سامان کې پیسې وري ټولو دا خبره شو کړه پلار وګوره عزیز مصر زمونږ دومره کرام کو بس دا رور موږ سره پرېده غلبه راوړو یو خو پکې زیات شي موږ د دې حفاظت کوو. قالوا یعقوب علیه السلام لن نرسله معكم هجرنا لیگم دې ستاسو سره حتى تؤتوني موثقا من الله تردي چراكي تاسو ما تاك لك لوزد اللانا لتأتنني بيتي خام خابرا ولي تاسو ديم إلا أن يحاط بكم مگر دا چرا گير کري شي تاسو گرا گير کري شي نبي خبلا مسلا. فلما آتوا موثقهم نهار کل چي ورکو دي اغتك لك لوزخفل قال الله على ما نقول وكيل نو يا غير الله باغ سچي منگي و يوزي موارد. يعقوب عليه السلام نا زمان ريخ كله كله لكان بلچ يوره سلكان دي بيوزي نو دي يوزي گرجي نو سړي بيري گي پلار بخپلو بچو باندې يري زکه وتره نصيحت وک. وقالوا بلار داوي يا بني لا تدخلوا من باب واحد اي بچو زما من نوزي بيو دروازه باندي مصرتا ودخلوا من ابواب متفرقه او نوزي بدروازو جدا جدا سلور دروازي ده مصر نبلارو تاني سيتو كي طول بيو زمزي خلق بمويني نو جدا جدا لارش. وما أغني عنكم من الله من شيء أو نشم لريك ولا استاسنا دلا دمصيبتنا سيشي إن الحكم إلا لله ندي اختيار مگر صرف الله لردي عليه توكلت عليه فليتوكل المتوكلون خاص باغميزان سبار لدي او خاص باغ باندې دي ځان اوس پاري ځان سپارونکي. ولما دخلوا من حيث امرهم ابوهم او هر کله چې ورننوتو هغوی په هغه ځای چې حکم کړی و هغوی ته پلار د هغوی ما كان يغني عنهم من الله من شيء نو هغه چې اړولی وی د دوی نه د الله د مصیبت نه څه شی إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها مگر یو ارمان او بزل د یعقوب کی جبورې کو بس هغه ارمان چې بچی پلار به بچو مې نه کړ نو دلته هغه ارمان چې دې ټول په یو ځای نه نه وځي. وإنه لذو علم لما علمنا أو يقينا خاوند علم د وجدا غ علمنا چې ورکړې او منګه غته
ولكن أكثر الناس لا يعلمون مگر ډیر د خلکو نه پوهیږي. ولما دخلوا على يوسف او هر کله چې ورننوتو دوی په یوسف علیه السلام باندې آوا الیه اخاه رانږدې کو خپل ځان ته خپل روح. قال ویته إني أنا أخوك يقينا زست أرور يما فلا تبتئس بما كانوا يعملون نمغم جنكيغا باغكار شدوي كي بويكو زو يوسف يما قلت تقول سوا نمي أو بس غير شيء سدوي كلي يا غير كلي. فلما جهزهم بجهازهم هر کله چې تیاری کو د دوی د پر سامان د دوی جعل السقایه فی رحل اخی نو کی خود جام په بار د رور خپل کی. ثم اذن مؤذن بیاواز کون کی آواز کو ایتها العیر قافلی والو إنكم لسارقون يقينا تاسو غلا قريئي غلام كريئ. قالوا يا غوي واقبلوا ومخا مخشو عليهم غويت ماذا تفقدون چي سورك ليشوي دي يا ماذا تفقدون چي سورك ليدي تاسو إرانش چي دسن چلوش ولته غلا غوینه وکړي کم سړی چې یو خبرې نبرین باغې باندې هغه ډېر تعجب کوي بیا چې داسې چلو چې دا به کم غمو کې اخته شو. قالو یا غوی دوی ته تپوس کوي څه ورک شوي. قالو یا غوی نفقد صواع الملک زموږ نه ورکه شوي ده پیمانه د باچا جام د باچا ولما جاء بي حمل بعير اغه چلر چیرولان دغه پیمانه بار دوخ دے و نبی زعیم او زپدی باندی زمواریم. قالوا يا وي تالله قسم بالبني لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الارض معلومه د تاسو ته چې نه یو راغلي موږ د دې دپاره چې فساد وکړو په ځمکه کې. وما کنا سارقین او نه یو موږ غلا کوونکي. تاسو ته خو ښه پته ده اول پیر خو نه دی موږ مخکې هم راغلي یو دې چې فساد خو چې ته موږ نه دی کړی. قالوا یا غوی فما جزاؤه ان کنتم کاذبین نو سبی سزا د د کوي تاسو دروغجن. دونه ته پوښتنه کو یوسف علیه السلام الله سبحانه وتعالی ډېر اوچت ذهن ورکړ او دا یو طریقه ده چې الله یې جوړوي. خو دا قانون چې کوم هغوی بیانوي دا د مصر د پاچا په قانون کې نشتی خو د یعقوب علیه السلام په شریعت کې دا وو چې د غل نه به غلام جوړولی کېږي. نو ځکه یوسف علیه السلام هغو ته وي زه صحیح د تاسو غلا نه ده کړې خو که بل پرز ونیوی شو نو بیا به صحیح. قالوا يا وي جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه سزا ده ده هغه څوک دی چې وموندی شي په بار دغه کې نو هغې سزا ده بس دی به پاتې کېږي. كذلك نجزي الظالمين دغه شان سزا ورکو موږ ظالمانو ته. فبدا بأوعيتهم قبل وعاء أخيه نو شروع وکړه په لوښو د دوی مخکې د لوښي د رور نه. ثم استخرجها من وعاء أخيه بیا یې راوویسته د لوښي د رور د هغه نه. كذلك كدنا ليوسف دغه شان طریقه خولی و منگا یوسف علیہ السلام تا طول کرد اللہ ما کان لیا خذا خواه فی دین الملیک
نو آغا چینی ولی ویرو رخبل پا دین دا باچا کے دا باچا پا دین کے خدا نو اندر آغا پا دی سیاستو کی داو چی غلونی ویشن آغا با نزان سر پاتی کے اِلَّا اِنْ يَشَاءَ اللَّهُ مَگر آغا چی واری اللہ اللہ کئی نَرْفَعُ دَرَجَاتٍ مَن نَشَاءُ پورتا کو منگا درجی دا آغا چا چی وی غوارو وفوق كل ذي علم عليم او د پاسه د هر خاوند علم نلوي علم والشتي هر علم ولا بني بل علم والشتي ځکه امام حسن بصري رحم الله وي دا سلسله دي روانه ده په دله پاسه بل له بل پاسه بل له بي اصحاب کرام ته بي پیغمبر صلى الله عليه وسلم ته بي الله ته بي الله نه برسول نشتي د علم دا سلسله په چا ختميږي دا په الله سبحانه وتعالى باندې ختمي هغه دا هر څه ولیدو ما خامخ په خپلو سترګو ولیدو چې د دې بار نه هغه پیاله یا هغه جام د بچا صاحب راووت قالو وی وی ای یسرق کدغلا کړي سناشنا خبر نه کدغلا کړي فقد سرقا خله من قبل نغلا کړي ورور د دې مخکې د دینه دو یو بل رو رو مغم غلو وی و دا پتا نیشی چه مخامو خوتا مقه ولال و دا خبر یوسف علیہ السلام ببارکی وکر فَأَسَرَّا يُوسُفُ فِي نَفْسِ نو پتا و ساتل دا خبر یوسف علیہ السلام بخبل زڑکی وَلَمْ يُبْدِي آلَهُمَا اُخْكَارِ نَكْرَا غُيْتَا قَالَ وِيوِي انتم شر مكانا تاسو ډیر بد حال والی مخامخ وته وي بزړه کې دا خبر وکړه والله اعلم بما تصفون او الله خپو دې باغ چې تاسو یې بیانوي قالوا ویدوی یا ایها العزیز اے عزیزا ان له ابا شيخا كبيرا يقينا ددبلار دي مشر يا ددبلار دي بوداري فخذ احدنا مكانا نوني سيوتن زمنا بزين ددا ده خبر اغوت يقيني شو چی بنیامین په مصر کې پاتې کېدو ولري نو عزیز مصر ته د رحم اپیلونه شروع کړو یوسف علیه السلام ته شروع کړو چې تاسو دې شي کار وکړي چې زمونږ نه یو کس ونیسئ په مقابله د چا کې بنیامین کې دې پرې دې د پلار ډېر بوډا دی د دې سره ډېره مینه کوي د ده په کتو سره د ورک شوي زوی غم غلطوي ځکه چې د هغه یو بل زوی ورک شوی نو دې چې د خپل پلار سره ناست وي نو هغه پلار یې په ده باندې بیا د زړه راټول تا په موږ باندې سم ډېر احسانات کړي دی یو بل احسان رباني وکړه انا نراک من المحسنین یقینا نینو موږ تا لره د نیکی کوونکو نه ته ښه سړی قالو یا معاذ الله فنا غوړم په الله سره ان ناخذ الا من وجدنا متاعنا عنده د دینه چې ونیسو مونږه سوا د هغه چانه چې موندلی دی مونږ سامان خپل د هغه سره انا اذا لظالمون یقینا مونږ به دغه وخت خامخا د ظالمانو نه یو دسې خو یې نشو کولی دا خو ظلم دی چې یو سړي سره مونږ سامان نه دی نیولی نو څنګه یې د ځان سره پاتې کړو فلما استيأسوا منه خلصوا نجيا نهار كلا جنا أميد شوال دوي داغنا نيوزي شو جرق كونكي طولا جمش قال كبيرون وي مشر داغوي شداغنا مروبينو ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله آيات سوتا بتنشتا چی بیشك پلار ستاسو اغسته و ستاسونا مضبوط لوز بنم دالا ومن قبل ما فرطتم في يوسف
او مخی د دین هغه سر چې کوتای کړي و تاسو په بار د یوسف کې دوه خبرې شوې وي. یو ګور پلار زمونږ نه لوز واغست هغه دغه پاتې شو د غین مخک یوسف علیه السلام په بار کې چې موږ سکړي دی هغه تاسو معلوم دی. فلن ابرح الارض نو هیچری نه جدا کیږم د دې ځمکې نه حتى یاذن لی ابی تر دې چې اجازه وکړي ماته پلار زما او يحكم الله لی یا فیصله وکړي الله زما فیصله وهو خیر الحاکمین وهغه غوره فیصله کوونکی. وزه نه زما زه به وي د مصر نه کنعان ته د هغه وخته پورې نه ځم چې څو پورې زما پلار مال اجازت نه راکړې چې زما مب کړی راشه. یا بنیامین راوځي په څه طریقه باندې او یا الله زما فیصله وکړي که د مرګ فیصله وکړي د بلې خو چې د هغه وخته پورې دي ځینې وتی نه شي ځکه چې پلار ته به کم مخ موږ ښایو د دویم زوی شو دغه او هغه بوډای دی کمزور دی. ارجعوا الى ابيكم واپس لاړ شئ خپل پلار ته فقولوا ورته ووایئ یا ابانا ان ابنك سرق اے پلار زمونږ یقینا ستا زوی غلا کړې ده وما شهدنا الا بما علمنا او منګ گواہی نه ورکو مگر باغ س چې پویو منګ باغې وما كنا للغيب حافظين او نه یو منګ غیب خبر لریادون کې. واسأل القرية التي كنا فيها او تپوسو کدا کلینا چې و منګ باغې باغې کې خلکو نو تپوسو کلینا تپوسو مطلب دی کلی کې چې کوم خلک دا غوینه تپوسو والعير التي قبلنا فيها او دا قافلين تبوسو كي جراغ اليوم انقباغيك وإنا لصادقون ويقينا منغ خامخا رشتنيو قالوا وبلار ددوي بل سولت لكم أنفسكم أمرا بلكي خیستکڑی دی تاسو تا نفسو نزداسو یوکار فصبرو جمیل نکار زما صبر خیست دی عسى الله ان یاتینی بهم جمیعا نجدی دی چی اللہ براولی ما تدوی طول طول سوک دی یوسف بن یمین او دا غمشر زوی روبین إنه هو العليم الحكيم يقينا الله هو حكمة والدي د دې بچو سره دغه خبرې روانې وي او بس هغه مې ډېر زیات شو چې زیات شو نو الله څه وایي وتولى عنهم او واورېد د هغوی نه وقال يا أسفا على يوسف اوي بها يفسوس دي بيوسف بسي وبيضت عيناه من الحزن او تكس بني شويستر قداغا دغم دلاسا فهو كظيم او دغم ندك شو ايك دمو تزوير آيات شو بس زال لسيرت شو جاير مان يوسف عليه السلام بیا بیا بل زوی بنیامین ورک شو دغه د لاسم لا خماته شو خټی ته شو دې بچو ته نسیت کو قالو و ورته وی تالله قسم په الله تفتو تذكر يوسف تامي شي چې ا دې يوسف حتى تكون حرضا تر دې چې شبت خوار او تكون من الهالكين یا بشی د مړکی دونکو نه مړ بشی یا بخوار شي یا بمړ شي دغه جی روزا نستا دغه جړاګانی دی روزا نستا دغه مړ. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا
ورسول الله معلم. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. قالوا يا إنما أشكو بثي وحزني إلى الله، يقينا اخكاركم زاد درد وغم خبل اللاتا. تبصروا بس هنجي لو خبل درد أو غم اللاتا مخكاركو نو بدي تري كسر إنسان خبل غمون اخكارك وليش يو خواغي جو سلي چغي وييو كوكاري وييو جاهليت خبري كده غي نمان راغلي و په دې طریقې سره چې د انسان د سترګو نه اوښکې روانې شي او وژاړي خپه شي دا طبیعي خبره. یعقوب علیه السلام د خپلو بچو ته چې ما پرېږدئ، ما په خپل حال باندې پرېږدئ، زه دا خپله خبره چې کوم نو الله ته یې کوم. واعلم من الله ما لا تعلمون، او پوئیگم دا اللہ دا طرف نباغ ساجی تاسو بھی نپوئیگئی. یا بنی ذابو اے بچو زمالار شی، فتحسسو من یوسف واخی، نتالاشو کئی دا یوسف او درور داغا، یا لٹون کئی دا یوسف او درور داغا. پلار دے بیج لن سبری بیوت دا غنسیتو ویز خیر تاسو لاړ شي وی ګوري سجی خو به کړي. ولا تيسو من روح الله، او من امید کی گئی د الله د رحمتنا، انه لا ييأس من روح الله، یقینا ننا امید کی گئی د رحمت د الله نه، الا القوم الكافرون مگر قوم كافران. فلما دخلوا عليه نهر كلجي ورننا وتوبا غباني بيلا لو بچا بسي يوسف عليه السلام بس قالوا وي يا ايها العزيز اي عزيزا مسنا واهلنا الضر رسيد لدي منتا وكر ولو زمنتا دير تكليف وجئنا ببضاعة مزجاة أو راولي دي منغتا تا بي سي لغي فأوفي لنا الكيل نبور راك منتا بيمانا وتصدق علينا وصدقوك بمنباني إن الله يجزي المتصدقين يقينا لا بدل وركي صدق كون كتا. د پلار په حکم دوی درې پیر لړو مصر ته عزیز مصر دربار کې ودرېدو. پته یې موږ او زموږ بال بچ ډېر په سختو حالاتو کې دي. پته یې ولې یو خو موږ ته داسې مصیبتونه رالو، دغه یو ورور دلته پاتې شو، بل ورور زموږ نه پخا ورک شی، زموږ پلار په هغه پسې ډېر جاړي، دغه شان چیرې غریبۍ هم خراب کړي وو، او دغه لږ غوندې کې پیسې موږ راوړي دي. ته په خپل سخاوت سره مشهور یې او ته ښه سړی، نو موږ سره داسې مرسته وکړه چې زموږ د کورنۍ د مسلې د مشاکل د غمونه لږ کم شي. یوسف علیه السلام غلی ولاړو چې کله یې واورېدو چې پلار دړ او غم یې زیات شوی دی او دوته یې د هغه سترګې سپینې شوي، نو زړه یې راډک شو، د سترګو نه اوښکې روانې شوې، دا قیسې نور نه شو اوږدولې. قال وی ورته هغه هل علمتم ما فعلتم بیوسف، آیا معلوم دی تاسو ته هغه کار چې کړی دی تاسو د یوسف سره واخی او د هغه درور سره؟ اذ انتم جاهلون، کله چې وی تاسو نه پوه. الله اکبر، اول ول وزر مو کتو وزر سده تاسو نه پوه وي دې ته وي پاک زړه خاد مؤمنان وزر نه دي سي یو زمو د زمو وي چې مسلمان لمن وزر نه ګورو. خو
په یو غلط تګ باندې خبر اړو ک ټلیفون مو ته کو اوچت نه کو په زما سره دښمنی ده قص په قصد نه اوچت نه کو نه لګي ما سره ک په لار تیری کی زه ونلی دم سلام وانه چو دا د بدمنشي وکړه دا د تکبر وک ک چرته جمعات کې ونلی دو یو ورځ باندې کینو دا بس یو د پروت موز نه کې قصد نه امدن د بی دینه د بیر ما د دې بازو کار دی خو مسلمان د پر به عذرونه لټه یوسف علیہ السلام ته اول نو وی وی تاسو چې سکړیو د یوسف او داګه ضرور سره اذا انتم جاهلون کله چې تاسو نه پوه وي اخو په سوچ کې شو چې دې خبرې نه خو یو ولاتي خبر دی به دې سو خبر دی یوسف علیہ السلام ته خبر دی چې هغه بل چا د سپت د چې مونږ کوي ته گزار کړي او دې سو در قالوا يا وي انك لا انت يوسف ايته خامخات يوسفي قالوا يا انا يوسف وهذا اخي زي يوسف يا مودار ورد زما قد من الله علينا يقينا احسان كرد الله بمن باني انه من يتق ويصبر يقينا چاچ تقوا وکړو صبر وکړو فان الله لا يضيع اجر المحسنين يقينا لا نبرباد اجر دنيك كونكو قالوا يا غي تالله لقد اثرك الله علينا قسم بالله بني يقينا غركليت الله فمن باني وإن كنا لخاطئين أو يقينا من يخام خان خطا كارنا قالوا يوسف عليه السلام لا تثريب عليكم اليوم نشتي اسم الامتيا بتاسون نرز اسم بتاسون نشتي زي دار مسلمان اخلاق یعنی دیس بد وسره مغونه دی کړي دیس معمولی بدی کړي کوی ته وزر کړي د پلان نه ور کړي سو کال دی لری و بیا دی بل ورته وګوره هغه ته هیڅ ملامت یې نشته یغفر الله لكم بخانه دی وک الله تاسو ته او هو ارحم الراحمین او هغه دی رحم کون کده د رحم کون کنا یوسف علیہ السلام درونم خیمانه شو توبه وېسته کما غلطی چې دی شیو اذا بو بقمیص یادا ویسی کمیس زمادا فالقوه على وجه ابی یأتی بصیرا نوات ویدا پا مخد پلار زمارا بشیل دنکے واتونی بی اهلکم اجمعین او راولی ما تا اهل خبل طول طول راولی او دا کمیسی ولد اللہ پا وحی سر ورکا اللہ تا وحی وکا نو دی دا کمیس ویسی زمان دا پلار پا مخیوا چاوی دا غستر گی بکار شوری که طول لازی زکر چی بقاحت که وسم لپین زکر لپاتی دی دوی دا دری پیری چی تدیر اغلی دن بسمر وقت که پا دو کالو که پینزه لپاتی دی ناغو تا چی دل تراشی ماسر بایی او دا غوی شمار باز مورخین او یا زکر کهی بازی سکم سل زکر کهی نو دا غشانیو که چی طول خپل اهل راوستو او دا مصر باچه غوی لدیری زرخیز عراقی ورکلی یوسف علیہ السلام دا خپل رونو دا خپل مور پلار دیری کرامو که ولما فصلت العين او هر کله چې جدا شو قافله د بادی د مصر نه کومه قافله کومه چې روانه ده کومه چې روانه ده کومه چې روانه ده ازامني الله چې څنګه د مصر نه جدا شو قال ابوهم ويبلار داوي اني لا اجد ريح يوسف يقينا زخام خام مما بند يوسف يا رب وما يسبين لي ويخا لولا تفندون كشرت تاسمام بعقل نقني تاسم سوجي دي سخبريك وده حقيقته لو بيغمبر دي الله تداسي نخي خوي قالوا ورتاوي تالله قسم بالله
إنك لفي ضلالك القديم يقين انت خامخا باغ بخاني منك بروتي هذا جري قصيد است يوسف را روان دي وبيني بما ولگي دو كلا برازي استرگي مسبيني دا خبر تكي دا خبر وتر چوكڑا نو سو تو گله کی زامن خونیش تي او زره خو جن نس نغو تي جي بابا استاق خبري دي اق زري قصي دي اخبري خبري پري فلما ان جاء البشير نهار كلا چراغ زير ور كون كي چغره يوسف عليه السلام پرونو کي يهودا نو مداغا اگر اگ القاه على وجهي غزاركو قميص ومخداغا فارتد بصيران وقرزيد وغالدن كي استرقي بلقو سيش قال ويوي ألم أقل لكم أي نوي لما تاستا إني أعلم من الله ما لا تعلمون چی یقینا زه پوهېږم د الله د طرف نه په هغه څه چې تاسو پرې نه پوهېږئ قالو یې هغوی یا ابانا ای پلار زمونږ استغفر لنا ذنوبنا بخانه وغواړه زمونږ دپاره د ګناهونو زمونږ انا کنا خاطئین یقینا مونږ خطا کارو قالوا يا بلاري سوف استغفر لكم ربي زردت بخانه بوغالم تاسول راد خبل ربنا انه هو الغفور الرحيم يقينا غاب خانه كون كرحم كون كر فلما دخلوا على يوسف نهر کلا چی ورننو تو بیوسف باندی آوا ایلیه ابوی زیور کو آغا اخبل زان سرمورا و بلار اخبل تا سیرت کی راجی ہوئی چی دا یو بل دی سٹون نسم تاوشو دیگی سور و اخبات یعقوب علیہ السلام اخبل زویوریو مور سر غاڑا ملاو کڑا ویجرل وغوله یو خاص زیور کو پاوله کې بیا ول خاص سورلی را وسته بای باندې کینه ول خار تر ته بوت او د خپل خپلوانو ته دوی وزيري گئی مو تاسو خو پوره په امان کې او دلته ما سره وسیږي الله وجي زیور کو خپل مور پلارت وقال ادخلوا مصر ان شاء الله امنين او وی ان نو زی مصر تا ک واڑی اللہ پ امن بی ورفع ابویه علی العرش او پور تکڑل مور او پلار خپل پ تخت باندی وخروا له سجدا او پری وتل طول غت سجدا کون کی دا خوب دی چې صورت په ول کې بیان شو وقال وی يا أبتي هذا تأويل رؤياي من قبل اي بلار زمان دا تعبير دا خوب زمان دي مخكد دينا قد جعلها ربي حقا يقينا وقرزو دا رب زمان رشتيني وقد احسن بي او يقينا احساني كرد ما سرى شكرا الله إذا أخرجني من السجن كليتي رويست مزاد جيلنا وجاء بكم من البدو أو رويستي تاسو دا باندينا دو باندو كيو سيدو بيجي گڑي بي ساتلي نتو گور الله سو مغت احسانو كو جيتا سو داغ زين رويستي من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي پس د دین چی فساد چولو شیطان په منځ ما او په منځ د رونو زما کې الله اکبر سو چې د خلاقې بیا خبرې نسبتي چاته کو شیطان دی کو شیطان دا کار کړو دوی ما د کوی تذکرې وکړه پلارته چې دو ز کوی ته گزار کړم نه د دې پرونه کړه چې رونو نور بس می شرمو نور خبره سې شي د شي تایو مشړه ته ما په کې خلګه په شرمونو بده و شرمونو
او په کوم ځکه چې کینی تذکره وکړ د دې شو ما او ته یې خیر دیو زما په کړه مې زدي زدي ما په سم مطلب شو دا غریب هوتا په شرمونو او شرم یوسف علی السلام دا تذکره ونه کړ پلار ته چې دوی چې کوی ته گزار کړم او الله زره وستم خو دې سی وی وی الله رسول ډیر خکړی دی چې جیل نه رو وستم او تاسو دغه باندې نه دلته رالی او د دې رونو سره الله زما غ ملاقات بیا وکړو بده خبره وته وکړي نوري وته سو نه وی ان ربي لطيف لما يشاء يقينا رب زما مزیدار تدبیر جوړونکې دی دغه کار چې وی غواړي انه هو العلیم الحکیم یقینا هغه پارس پوه حکمتونو والا دی ربي اے رب زما قد اتيتني من الملک یقینا تا را کړې ده ماته د بچاینا وعلمتني من تأويل الأحاديث او خو ولدي تا ماته تعبير د خوبونو فاطر السماوات والأرض اے ناشنا پیدا کونکی د اسمانونو او د ځمکې انت ولي في الدنيا والآخرة تدو الزمائي بالدنيا وباخرت كي توفني مسلما ما ملك دا اسلام بحالات كي والحقني بالصالحين او ملاو مكا ورست دا مرقنا دني كانو سرا يوسف علیہ السلام قرر اغسر دخبل خاتمی غم دے وزکو يالا ما ملک په دې سیال کې چې مسلمان بیا مې د نیکانو خلکو سره ملاوک یعقوب علیه السلام چې مصر ته ورسېدو نو دغه عمر تقریبا یو سل دیرش کاله او یوسف علیه السلام د خپل ورونه د خپل خاندان د مصر د بادشا سره ملاوک راغول یو زرخیز علاقه ور کړی چې بعض مفسرین لیکي عین شمس دغه نومو او یعقوب علیه السلام په مصر کې ولس کاله ژوند تیر کړ بجراتون بعد ول اسکار جون دیو بیج کله مړ شو نو د وصیت مطابق دا غه زمونو دا غه بدن او جسیر او چې دغه واغه کنعان ته یوړه چې باغ ځکه خخ کو د چا په خوا کې ابراهیم علی السلام په خوا کې حالت له مخ کې د ابراهیم علی السلام قبر او سارا اسحاق او دا غه خزه او د یعقوب علی السلام یو خزه حالت له مخ کې نه خخا په یوسف علی السلام ډیر وخت جون دیو د دعوت کاری کو خلکو ته دین بیانو او د بچای د زموریانی دن دغه په سر کله چې هغه مړ شو نو په کوم ځکه خخ کړه په مصر کې خخ کړه د دریای نیل په غاړه باندې الته خخ کړه ورسته بیا سو سو کال ورسته موسی علی السلام بیا هغه ځای کولاو کو او تابوت کې د پروت راوي سره ځینې او کنعان ته ویوړو او د خپل پلانونو نکونو سره خخ کو د په مصر کې د یعقوب علی السلام بچو ډېر ترقی وکړه یل د دوه په زمونه تر راو سم ترقی وکړه دغه غو نسل زیات شو زیات شو چې په ترقی کې سم خواره شو الله سبحانه تعالی موسی علی السلام وترولې او به موسی علی السلام دوی بوتلو د خپل نکونو ملک شام ته واپس بوتلو د مصر خو دی خپل ملک نه دی کنه دی خپل ملک کم یو دی هغه شام دی او موږ سره په سوره مائده کې سوره بقره کې په سوره عراف کې په ټول سورتونو کې تیر شي وی موسی علی السلام وتی چې ورننه وزي دی خار ته نو خار نه مراد دغه خار دی کوم ستاسو په خانه خار دی او ستاسو په خانه ملک دی دغه واقعه و ده چې یوسف علی السلام ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك دا چی ذکر شو دا خبرو دا غیب ندی چی وحی کو منگتا تا وما كنت لديم او نوی تداغوی سرا اذا جمعو امرهم کل چی مضبوط کو اغوی کار خبل وهم یمکرون اغوی چلون جوڑول القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا و
ورسول الله معلم.